أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تولو وبردن كتا دزرا دتلا سلامونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على دوو كي تاسو روغ وي جوړ وي خوشحال وي مرګرو د پښتونخوا وطن چې څومره هم حالات دي هغه ټول تر اوسه پورې په سترګو یې هر انسان خپل ویني چې دلته هره ورځ د جبر لاسونه دي هره ورځ د ظلم وژنې دي او د پښتنو د بربادولو د ذلیلولو د ډېر وخت راسې دغه یو ګیم روان دی یو پلین روان دی دا خطا چې په کوم کې پښتانه اوسیږي لر و بر دا د دنیا لویو هیوادونو د دنیا لویو طاقتونو تل دلته په دې باندې د یو بل سره د خپلې پالیسۍ د بیلنس کولو د یو بل د وهلو او دلته دوی چې کوم په الفاظ کولډ وار لفظ ورته استعمالوي کولډ وار مطلب وجودونه د دوی نه دي پکې نور جنگ شته دی خپلې څرمنې یخې دي خو جنگ شته دی د دوی دپاره کولډ وار خو دغه وار زمونږ دپاره کولډ وار نه زمونږ دپاره تل دا یو هارټ وار دی یو ګرم جنگ دی ځکه زمونږ په خاوره باندې کېږي په دې کې د پښتون وطن که د دردونو کیسه کوې که د تکلیفونو خبره کوې که دلته په دې خاوره د انسانانو د ذلیلولو د انسان یو سلف ریسپیکټ وي یو عزت یې وي احترام یې وي د هغې د مسحه کولو دا پښتون وطن یو کال یو میاشت یو ورځ یو هفته داسې نه کړه تېره یو اوونۍ داسې نه کړه تېره چې په هغه کې د دوی ذهني طور باندې هر پښتون د یو د جبر او د ظلم او د دغې مخته د خپلې بېوسۍ په کومو ته نه وي تللی خو چې کله د پښتون ژغورنې غورځنګ وجود راغی پښتون کام ټولو مشترکات د دغې جنگ او په دې جنگ کې د پښتنو د ځپلو په دوی د ظلم جبر کولو پر مخالفت کې یو لوی پاسون وکړ او دغه پاسون تر نن ورځې پورې او تر آینده پورې تر راتلونکي وخت کې هم د دغې خاورې د ژغورلو او د دغې خاورې د تحفظ په نامه باندې دلته خپل یو لوی کردار لوبوي د پښتنو دغه خبره چې هغه په کور کې دننه په یو بیټک کې دننه هم نه کېدله یا په کې مشکلات وو هغه یې نن تر جینما پره د دنیا هر یو ګوټ ته ورسوله تر دې حده پورې چې د پی ایچ ایم احتجاجونه په ټوکیو جاپان کې هم کېدل دا د پښتنو درد او غم دا په شریکه توګه ټولو پښتنو افغانانو د دې خلاف غږ پورته کولو او په یو سوله ییزه طریقه سره چې انساني لار ده په دې کې پښتانه باسیته کوم انصاف غوښتلو د هغې انصاف غوښتلو دپاره یې تر ټولو لوی چې کوم مطالبه ونیوله هغه دا وه چې دلته د اولو ورځې نه واخله چې څومره وژنه شوې دي تر نکی بلا پره تر تایر داوړ پره تر ارمان نومي عارف خړکمر یا نور څومره بلهان ابونه ډېر دي چې دغه پورې چې څومره شوي دي د دې دپاره او بیا د لاپته افراد هم او بیا داسې د لینډ ماینز هم بیا چې څومره قبضې شوي دي بیا چې څومره تباهي شوي دي بیا چې څومره بربادي شوي دي د دغو ټولو متعلق زه په هغه تفصیل چې نه ځم غرض مې دا نه دی چې یعنې زه هغه تفصیل بیان کړم غرض مې دا اوسنۍ د جانیخیل واقعیت ته راتګ دی چې د دې څلور ځوانانو د ما یعنې د موندېدلو نه پس د لاسونه لاسونه چې په کومه ورځ موندلي دي دې نه هم پنځلس شپاړس ورځې اول دا ورک وو بیا دغه د یو شپونکي یو موندلي وو دی په څه طریقه بیا کلي ته راغلل بیا دلته ولس په احتجاج کېناستلو
او د دیګي ولس غشتنه دغه وا چې په لوکل کارنل له اف آی آر درشي او درته چې کوم د ګډ بیت پالیسی دا دغه ختم کړی شي او د شهادت چې کوم مراتب دا هم او ورسره په دې علاقې کې ابد او آباد پورا پورا دغه مطالبه وشوله په دې کې د ځنې خلق دا هم وایي چې د قرنل مطالبه ایرلیونټ تا یعنی که دا هیڅ توک نه لري دا توک بالکل لري په دې خاوره کښې دلته په کلو کښې خلق ناست دي هغه خلق دلته یعنی د ګوډ بیټ د مختلفو نامونو باندې خلق کېنولي دي او هغه بېرته دلته د ټارګېټ کینګ نه راواخله چې څومره هم ظلم جبر کېږي په هغه کښې ملوث وي او دوی یې ساتي نو یو قسم آلرشپ کوي نو په دې حواله سره د جاني خیل په علاقه کې چې کوم پرلت لګیا دی هغو سره هغه لاسونه لا اوس هم پراته دي ریاست پاکستان نه د دې وطن مړو ته احترام لري نه د دې وطن ژوندو ته احترام لري نه د دې وطن روایات ته احترام لري ځکه دا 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 واقعه ثابتوي چې دوی هېڅ احترام نه و لرلو خو دلته ولسونه هېڅ په خپل استقامت کې کمزوري شوي نه دي هېڅ په خپلې مطالبې په خپلو غوښتنو کې ستړي شوي نه دي او لا دا پرلت روان دی او د دې پرلت مطالق اوس دغه فیصله هلته د پرلت منتظمینو وکړه چې دا پرلت به اسلام آباد ته شفت کېږي هلته په اسلام آباد کې به د دغو زورورو پر مخ احتجاج کېږي ملګرو یو خبره چې پی ټی ایم یې سپورټ کوي پی ټی ایم یې سپورټ کوي نه پی ټی ایم یې اون کوي دغه مطالبې دغه خبرې د چې کومې دغه درناکې دي دا د پی ټی ایم خبرې دي پی ټی ایم د دې برخه دی دغه احتجاج پی ټی ایم دی پی ټی ایم د احتجاج دی هېڅکله چې دلته منتظمین داسې فکر نه ولري چې که پښتانه د دوی سره نه دي ولاړ ټول پښتون کان دا درنه هم اون کوي او د دغې درنې هر سټیپ اون کوي خپلوي یې چې دا زموږ د ټول کان د اړخ دی او دغه غوښتنې د ده ومنل شي په دې اړخ باندې د اسلام آباد د پرلت فیصله ده پی ټی ایم به د دې برخه وي او په دې کې دننه په اول صف کې به تحریک ولاړ وي خو تحریک به یوازې داسې هم نه وي ولاړ زموږ په دې منطقه کې چې څومره هم سیاسي قوتونه دي هغو ټولو سره موږ رابطې هم کړي دي بیا هم ورسره په رابطې کې یو هم ټولو مشترکه طور باندې د دغې شي یعنې د دغې غوښتنو حمایت کړی دی د دغه پرلت یې حمایت کړی دی او د اسلام آباد تر درنې پورې پرې د حمایت او ملاتړ اعلان کړی دی نو دا د پښتنو د خاورې لخوا چې کوم یو بیا دلته پرلت کېږي دا به هم انشاءالله د تېرو پرلتونو احتجاجونو په شان دلته د پښتون کان د پښتون وطن د پښتون ولس د ښېګڼې لپاره د ښه ژوند لپاره د سولې او امن لپاره کېږي او هغه خلک چې دا خاوره باندې امن نه غواړي په دا خاوره باندې تل جنګونه غواړي په دې خاوره باندې تل ظلم او جبر غواړي هغه به خپل یو یو ویني چې هغه به یې مخالفت کوي هغه به د دغې پرلت او د دغې پرلت به لارې نیسي خو که هر څه هم راځي په خپله به موږ په دې کې شامل وو او دا ټولې لارې دا مشکلات به په ځان تېروو خو د دغې خاورې د دغې ولس او د دغې وطن په ننګ د دغې وطن د ښه ژوند لپاره د دغې خاورې د ولسونو یو لوی ارمان سوله ییز وطن د دې لپاره
بمون په مخزو پر شا به یو قدم هم ناخلو. ملګرو چې څومره هم په دې خطه کې سیاسي قوتونه دي، مونږ په هغو ټولو باندې غږ کوو چې ډېرو په هغه کې دننه خپل ملاتړ شوولی دی، د دغو ولسونو سره یې شرکت هم کړی دی او آینده هم ډېر په ښه زړه سره د دوی سره شرکت کوي. خو څه داسې هم شته چې لا تر اوسه پورې د هغو پرېزنس نشته. مونږ هغو ته هم وایو چې دا د دغې خاورې د امن او د سوله ییز ژوند سوال دی. په دې کې د دغو د دغې درد د دغې پرلات او د دغې مطالبې په ښکاره حمایت او ورسره ملاتړ اعلان وکړي. ملګرو هیڅکله هم چې څوک مایوس نشي، هیڅکله چې څوک بې صبره نشي، هیڅکله چې څوک استقامت نه وبیلي، کوم ولسونه په کومو تحریکونو کې په کومو خلکو کې چې استقامت وي، خامخا هغه یوه ورځ بریا موندي، فتح موندي. خو چې کوم خلک استقامت نشي کولی هغه ماتیږي. مونږ دا استقامت وال خلک یو، دا د اعصابو جنگ دی، دا په دې خاوره باندې د نارو غواړي، مضبوط اعصاب غواړي. او الحمدلله په دې خاوره به چې څومره هم مشکلات زموږ په ملګرو زموږ په تحریک راځي، موږ هغه برداشت کوو، هیڅ اعصابي کمزوري نشته او نه به وي. ښه په استقامت سره، ښه په استقلال سره د خپلې خاورې د خپل وطن دپاره، د دوی وطن د ښه ژوند او سوله ییز ژوند دپاره، د لر او بر وطن د سوله ییز ژوند دپاره به تحریک مبارزه کوي. د تحریک هغه ملګري چې دا وخت د تنظیم سازی او ممبر سازی یو لوی عمل شروع دی، دغه د پی ټی ایم مشترکه فیصله، د پی ټی ایم مشترکه آئین او د دې آئین لاندې یو داسې عمل چې هغه چا هم دا آئین منلی دی، هغه تایید کوي او مخ به سره روان دي. نو هغه ته دغه اپیل دی چې دوی په خپل ځای باندې خپل کار جاری وساتي او چې څومره هم زیاتولی شي زیاتی کی. ځکه هم چې په دې خطه کې چې تر څو موږ منظم نه یو، تر هغې پورې به زموږ په منځ کې کمزوریانې زیاتیږي. که کله موږ منظم وو، زموږ نظم و ضبط ډیسپلن روغ وو، زموږ په خپل منځ کې چې کوم تنظیم وو هغه مو مضبوط وو، بیا موږ دغه تحریک نه به کله د بې صبرۍ نه کله دوی د بل داسې ماتې شکار کوي، بلکې دوی به کلک ولاړ وي. نو د دې تحریک دا تحریک د دې وطن ضرورت دی، دا تحریک د وطن د هر هغه وګړي چې په دې خاوره یو ښه ژوند غواړي، د هغو د ارمانونه ورسره تړلي دي، د هغو غوښتنې ورسره تړلي دي. نو د دې قائم ساتل تاسو ټولو باندې یو قانوني فرض دی، د دې لپاره چې چاته چرته هم کومه ذمهوري ور په سر ده هغه خپله ذمهوري تر اوسه پرې کوي. دوی به په دې حالاتو کې هم خپله ذمهوري جاری ساتي. د پی ټی ایم دا آئین چې کله راغی، په دې کې چې کوم ملګري هم د دې آئین لاندې کار کوي هغه د خپل کار په مخ بوزي، چې کوم ملګري د آئین لاندې کار نه کوي هغه اخلاقي دغه ذمهوري جوړیږي چې هغه تحریک په دې خبر کې چې زه دا کار نشم کولی. نو د اوس چې کومه د ممبرشپ په والا سره یو لړۍ روانه ده، په هغې والا سره هم چې د کومو ملګرو ذمهواري دي هغه د ښه په جاروخ په تکړه والي باندې په مخ په هغه طریقه بوزي چې کومه پای کې کړې ده. ملګرو نور د پښتونخوا وطن حالات جنرل حالات باندې که خبره وکړو، حالات دوی بیا د یو جنگ په طرف وزي، حالات دوی کله قبیلوي جنګونه راوړي په خپل منځ کې، قبیلې سره جنګوي، پر شا یې دوی ولاړ وي، کله په دې خاوره باندې ګوډ بیډو په مختلف نامونو باندې جنګونه، کله په دې خاوره باندې نامعلوم افراد، کله فوج داري خپلې وژنې شروع کړي،
دا ټول چې څومره کېږي هم دا په دې خاوره باندې د هغې جنگ قائم ساتل دي چې کوم جنگ په دې خاوره باندې د دنیا لوی تکونه طاقتونه باشمو دلته د دې ریاست مفادات خپلې پیسې او ډالرې په ششخ دي هغو دپاره کېږي موږ د هر د دې جنگ ټول پښتون کام په کلکه باندې مخالفت کوو او دلته د سوله ییز ژوند او د سولې په کلکه ملاتړ کوو ملګرو د دې دپاره یعنی د پرلت دپاره چې کله هم په کومو ځایونو کې په ملګرو باندې غږ وشي ملګري تکړه اوسئ او اول نه ځانونه تیار ساتئ چې کله هم د تحریک لخوا په کوم کوم ځایونو کې د دغې سلایز طریقه سره کوم ډول خدمت وي په دې کې ګډون وي هغه په هر ضلع په هغه ډسټرکټ به د هغې مطابق زمونږ خپل هر ځای کې خپله خبره بیا هر ملګرو سره منظم طریقه سره وشي د ټولو ملګرو سره هغه به په یوه شان ترسره کوي. ډېره مننه، خدای مو خوشحاله، په خیر شوسئ.